که دغه رور هم رانه وستو نو ګوره هېڅ پیمانې ته نه میلاویږي غله بلکل بنده په تاسو باندې او زما خواله به د سره راځئ نه داسې لیکلي مفسرینو چې کوم رور یې ته ایثار کړو د هغه نوم شمعون و د شمعون یې ته ایثار کړو باقي رخصت کړل دی د یوسف علیه السلام وروڼو چې دا خبره واورېده چې یاره په موږ باندې پیمانه بندېږي او په موږ باندې به غله بندېږي قالوا یاوی سنراود عنه ابا زر ده چې مطالبه به وکړو موږ د هغه په باره کې د پلار د هغه نه وإنا لفاعلون او یقینا من خامخا د دې کار کوونکي یو بس صحیح ده څنګه چې تاسو وایئ موږ به د پلار سره بحث وکړو مطالبه به ترې وکړو چې دا زویه موږ ته پرېږده موږ یې بوځو موږ به دا کار کوو یوسف علیه السلام بل کار وکړو تول کوونکو ته یې دا ووایي کومو چې به تول کوو دا مالونه به یې تیارول پیمانې به یې کولې وی دوی چې کومې پیسې راوړي دي هغه ورته په دې سامان کې واپس کېدی نو د هغې به دوه فایدې شي یوه دا چې دوی به متاثره شي چې وروسته څومره ښه سړی و نو د ده دا خبره پوره کول غواړي دویم یوسف علیه السلام ته د دوی حالات پته و چې دا زما د کورنۍ غریبه کورنۍ ده دوی سره باید دومره پیسې هم نشته چې دلته پرې راشي نو دی ورته خرچه کېښوده ځکه چې بیا دا بانه ورته جوړه نه شي چې موږ سره پیسې نه وي موږ څنګه راغلی موږ سفر نه شو کولی یوسف علیه السلام امر وکړو خپلو خادمانو ته او تول کوونکو ته وی دغه پیسې ورته واپس په سامانونو کې کېږي هر کس ته د هغه په تول کې د هغه په پیمانه کې او د هغه په غله کې د هغه پیسې کېږي وقال لفتياني او یوسف علیه السلام خپلو خادمانو ته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم واچوئ مال د تجارت د دوی په بارونو د دوی کې د هر چا په بار کې د هغه مال ور واچوئ لعلهم يعرفونها د دې دپاره چې دوی وپېژني اذا انقلبوا الى اهلهم کله چې واپس شي دوی خپل کوروالو ته لعلهم يرجعون د دې دپاره چې دوی واپس راشي عمل دې دپاره ورته کېږي دوی به د عمل وپېژني دا زموږ هغه مال وګوره څومره ښه سړی و د خزانو هغه مشر د خزانو وزیر څومره ښه سړی موږ به ځو خرچه را سره هم شته چې څنګه رالو فلما رجعوا إلى أبيهم نو هر کله چې راواپس شول دوی خپل پلار ته څنګه چې راننوتو لارې کې خبره شروع کړه قالوا یوی یا ابانا منع منا الکیل ای پلار زمونږ منع کړی شوه زمونږ نه پیمانه د راشن بنده شو په موږ باندې فارسل معنا اخانا نو ولیږه زمونږ سره رور زمونږ نقتل پیمانه به راوړو وإنا له لحافظون او یقینا موږ د ده به خامخا حفاظت کوونکي یو که موږ دې نه بوځو غله نه میلاوي نو پرېږده دا زوی دې زموږ سره پرېږده موږ به د ده حفاظت کوو او دلته یو خبره مخې ته راراسي موږ چې کله سبق وي جامعه کې زموږ سره کلاس کې یو څو بدوان پکې وو خو یو پکې داسې بلکل سور بد و او د بدوان د بانډچیان دا ساده خلک ډېر ساده خلک په ډېرو کیسو نه پوهېږي وجه ده چې د ښار نه لرې خپلو زړو عاداتو باندې او په هغې نه ډېر ښه سړی و عرض کې چې الله یې د هغه حفاظت وکړي
خو سبق کې بالکل تکړه ده هسې به راتلو تسبیح به ورسره لاس کړي هغه به ټول ورځ د عرب د تسبیح ته وایي کلاس کې به هم ته وایي شیخ به درس کوي هغه به دا کړسا جوړه کړي نو هغوی به ورته هم څه نه وي د ساده سړی به د څه وي کله به ذکر شروع کړو الله اکبر لا اله درس منځ کې یو پیر شیخ د تفسیر درس کوو دا سورة یوسف یې موږ ته وي نو وي د دغه رور یې څه نوم و دا کوم رور چې دوی وي چې ویلېږه موږ سره قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا ولېږه موږ سره رور زموږ یې رور یې څه نوم و هغه لاس اوچت کړو د شیخ ورته څه نوم وي نکتل دي آیت کې دي که فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل ولېږه زموږ سره رور زموږ نکتل نکتل خو نوم نه دی نکتل خو معنی ده چې پیمانه به راوړو نو دا عجیبه جواب یې ورکړو هغه شیخ غریب په خندا شو ټول کلاس په خندا شو وایي موږ سره رور ولېږه زموږ نکتل سړی نه پوهېږي په قرآن باندې بیا خو عربي خو هغوی له ورځي لکه په عربي خو څه نه څه د قرآن په دغه باندې پوه شي چې موضوع دا ده د ځان نه دغه راویستوي نکتل او د دې بدوانو عجیبه د دوی کیسې عجیبه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې هم د دوی دغه سادهتوب به و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورسره ګزاره کوله ګزاره په دې کوله چې پته و چې دا خلک څه دي دا سادهګان دي د ښار نه لري تعلیم نه لري نو دغه بدوانو سره به هم د استادانو ډېره ګزاره کوله هغوی ته به څه نه وي اکثر نمبرې به د هغوی کمې وي سبق به له ورته هم یو ورځ موږ درس ته ناست وو نو هغه موضوع باندې خبره کېده چې د شعر د قافیه به څنګه جوړی او اقسام او بحور او دا ټول دا ډېر ګرانه موضوع ده نو هغه استاد هغه ته کتو هغه د مخکې کرسۍ کې ناست استاد دا خیال و چې دا ډېر تکړه دی او داسې توجه یې د هغه داسې ناست داسې نو استاد چې کوم شاګرد توجه کړي هغه ته ډېر ګوري دا د هر استاد عادت دي چې کوم کس توجه وي نو هغه ته ګوري نو هغه ته یې کتو او مسلې بیانوله یکدم هغه وي الله رکوع له یې سر کته کړو ناست بیا ټول ورته حیران وو چې کله ښه برابر بل رکعت یې وکړو سلام یې وګرځوو الشیخ ورته ته څه کوې لکه عرب وایي که نه وش بلاک وش بلاک خیر انشاءالله څه چل هغه وایي شیخ وایي صفا خبره ته وکړم ستا دا خبرې والله که په یو ټکي م زه پوهېږم د سره مې پوهېږم نه چې ته څه وایي نو ما سوچ وکړي چې هسې مونږ قبلې ته مخه ده خو راشه د صلات الضحا 2 رکعته مونځ پکې وکړه او نفلي مونځ خو په ناست هم کېږي نو د دې وخت نه مې فایده اخیسته د هغوی سره به ټولو بیا ګزاره کوله ځکه چې دا خلک ای داسې سادهګان ناسې دا خبره مخې ته راغلی چې دلته چې کله شیخ تپوس وکړي دا رور یې څه نوم ووایي د هغه نوم و نکتل نکتل معنی دا دی چې زموږ سره زموږ ورور ولېږه موږ به پیمانه راوړو و انا له لحافظون او موږ خامخا د ده حفاظت کوونکي وو یعقوب علیه السلام ورته وویل تاسو خو دی بوځئ خو کوم لوز چې د یوسف علیه السلام په باره کې ما تاسو راغسته نو تاسو خو هغه لوز هم پوره نه کړو په هغې کې هم تاسو خیانت وکړو اوس دا بل زوی هم بوځئ قال يعقوب عليه السلام هل آمنكم عليه اعتبار نکوم پتا شو د ده په باره کې إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل مگر لکه چې اعتبار مې کړی و په تاسو په باره ضرور د ده کې مخکې د دې نه ده یعنې اوس که تاسو باندې اعتبار وکړم نو مخکې مې د باندې یو پیر اعتبار کړی د هغې دغه نتیجه راوتې ده په تاسو خو زه یقین نه کوم خپله معامله الله ته سپارم
فالله خير حافظا نو الله ډیر غوره حفاظت کوونکی دی وهو ارحم الراحمین او هغه ډیر رحم کوونکی دی د رحم کوونکو نه ولما فتحوا متاعهم او هر کله چې پرانستل دوی سامانونه خپل وجدوا بضاعتهم ردت إليهم نو مند دوی مال خپل چې واپس شوی دوی ته کله چې دوی د سامانونه کولاو کړو که نه هر یو په خپل سامان کې خپلې پیسې وموندې بس ډایرک ټولو په یو ځای شروع وکړه وګوره وی پلاره څومره عزت یې زمونږ وکړو دې دپاره یوسف علیه السلام ورته یې ښودي څومره عزت یې زمونږ وکړو زمونږ اکرام یې وکړو نو دا رور موږ سره پرېږده په موږ یقین وکړه یو خو غلبه زیات هم راوړو موږ او دا دغه باچا ته څه ګرانه خو نه ده قالوا يا أبانا وی دوی اے پلاره ما نبغي نکو منگ ظلم وی دوی اے پلاره زمنگا نکو منگ ظلم منگ با ظلم نکو منگ بستا ده زوی حفاظت کو منگ با بنیامین هر طرف نبداغی حفاظت کو هذه بضاعتنا ردت إلينا دا مال زمنگ ده چی را واپس شوی ده منگ تا وگره مالم واپس رای ونمیر اهلنا او غلب راوڑو خپل کورنی دا پارد مکو پلاره کدار ور دی بن کو او من دی کو نو د کور والو نه غله څه شوه بند شو نو موږ سره دې پرېږده کور واله به غله راوړو ونحفظ اخانا او حفاظت به کوو د خپل ورور ونزداد کیل بعیر او زیات به راوړو او زیاته به راوړو پیمانه د اوښه څه به راوړو پیمانه د اوښ د یعنې د ده برخه به موږ ته میلاو شي ذلك كيل يسير دا پیمانه دا اسانه ده یعنی باچا ته څه ګرانه خو نه دی چې یو اوښ موږ له زیات راکړي قال یعقوب علیه السلام لن ارسله معکم هیڅ چېرې نه لیږم دی تاسو سره حتى تؤتوني موثقا من الله تردی چی را کی تاسو ماتا کلک لوز دا اللہ نا لتأتننی به چی خام خابرا ولی تاسو دے الا ان یحاط بکم مگر دا چی را گیر کڑی شی تاسو قسمی پا مال را کوئی چی تاسو بدارور د خپل ځان سره روغ رمټ راولئ ها که اوس دشمن یم د هر طرف نه راګیر کړي او تاسو مغلوبه شئ او دی پکې بچ نه کړی شي نو بیا خو هغه خو بیا ستاسو عذر دی خو نور ماله به لوز راکوئ چې تاسو به دې د الله په نوم به لوز راکوئ قسم به خورئ چې دی به موږ راولو هغوی قسم ورکو فلما آتوه موثقهم نو هر کله چې ورکو هغوی هغه ته کلک لوز خپل قال وی یعقوب علیه السلام الله على ما نقول وکیل الله پاگه سا چی منگه وایو زموار دے بس صحیح زغو ظاهر تا گورم خو گر اللہ زموار دے اللہ وکیل لے زمان کسا خوا دی خوا مو کرو زمان سرخوی کوله شی خود اللہ سرخوی نیشی کوله وجدا دا علماء لیکی دلتا چی دا اجازتی پا دی وجه ورکو نزلی نکی دو اجازت تا نو بیا ولی اجازت ورکو وجدا و چی دا غلی دا حاصل ولو دا پارا بلالار نوا او دا غوخ کی غلی تا سخ زورتو
نو که دی نه وی لېږلی بیا غله نه میلاوېده خوراک خو انسان ضرورت دی نو مجبوره شو هغه په دې باندې چې دا زوی د دوی سره ولېږي د یعقوب علیه السلام د ټول زامن ډېر ښایسته و صحتمن و دنګ دنګ هلکان و او ښایسته لباس به یې اغوستو نو هغه پې ویرېد که چېرته دا ټول په یوه دروازه نه نوځي د مصر نو نظره به شي نصیحت یې وکړو دوی ته چې زامنو تاسو خو ځئ خو د مصر په مختلفو دروازو باندې به ننوځئ په یو ځای به نه ننوځئ نو دې نه یو دا مسله ثابته شو چې نظر لګېده څه دي حق دي کوم چې د نظر نه منکر دي ګمراه دي په دې باب کې دې باره کې حدیثونه خو ډېر زیات دي خو قرآن کې ورته هم اشارات شوي دي نو دا په یو دلیل دی ګوره چې یعقوب علیه السلام خپلو زامنو ته دا طریقه وکړه بله مسله دا راوته چې د خپل ځان حفاظت پکاري د خپل ځان حفاظت هم پکاري چې داسې نه انسان نظره شي دا هم دې ځینې ثابته شوه وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد او ابلار اے بچو زما من نوزي په یو دروازه د مصر په یو دروازه به نه ننوځئ وادخلوا من ابواب متفرقه او ورننوځئ یا او داخل شئ د دروازو جدا جدا نه په یو ځای به نه ننوځئ نو داسې ویلی کېږي چې په هغه زمانه کې د مصر 4 دروازې وي نو دوی ته هم دا ووایي چې تاسو ټول په یو دروازه مه ننوځئ بلکې څه په یوه او څه په بله څه په بله څه په بله په دې طریقې سره چې څوک هم نظره نه کړي خو ډاري کې ورته دا ووایي ګوره عقیده خو پیغمبران دي وي دا خبره یاده ساتئ ګورې چې زما دا خبره یا زما دا کومه طریقه چې تاسو ته ښیمه په دې سره ګورئ زه د الله قضا او د الله فیصله ګورئ نشم وروستو کولی الله چې څه لیکلي دي هغه به کېږي خو دا د حفاظت یو لار ده بل پلار دی په بچو باندې مین دی نو ځکه ورته دا خبره وکړه وما اغني عنكم من الله من شيء او نشم لري کولی ستاسو نه د الله د مصیبت نه هیڅ شی بچو وي که د الله د طرف نه څه مصیبت راغی نو ګوره زه لري کولی نشم نه په دې طریقو به یې لرې کېږي ان الحكم الا لله نه دی اختیار مگر صرف الله لره دی علیه توکلت خاص پاغه ما ځان سپارلی دی وعلیه فلیتوکل المتوکلون او خاص پاغه دی ځان وسپاري ځان سپارونکي دې کې ورته اشاره وکړه چې زه ګورې تاسو نشم بچ کولی نو ځان وسپارئ چا ته الله ته ځان وسپارئ نو بله فایده دې دا راووته چې خپلو بچو ته به وخت په وخت د عقیدې خبرې کوې وخت په وخت به د هغوی عقیده برابرې وخت په وخت به هغوی ته د توحید مسلې بیانې هغوی ته به شرک ښې چې بچی دا شرک دی ګوره دې نه ځان لرې ساته توحید به ورته ښې بچی د توحید دی او په دې باندې ځان مضبوط کړي بچی دا د پیغمبر لاره ده دا مضبوطه راونیسي زما خو په تاسو باندې ښه ګمان دی خو بیا هم داسې شتي کې زه اوس تپوس کوم چې موږ کې کم یو کس د دې خبرې اهتمام کړی دی چې خپلو بچو ته عقیده وښایي ځان به وپېژني هغه کسان چې کومونه دی کړی او ته به پته ولګي چې او موږ خو پکې یو څنګه چې ته اهتمام کوي چې دا بچی سبق ووایي او مزدوري وکړي او ماله پیسې راوړي د هغې نه زیات اهتمام دا وکړي چې بچي ته عقیده وښایه دا ما دا خبره څو پیرې وکړه چې حقیقي مینه د بچو سره د ښځې سره د مور پلار سره خپلوانو سره ملګرو سره هغه دا ده
چې ته دوی ته هغه څه وښیې چې د هغې د لاسه الله دوی د جهنم نه بچ کړي. دا مینه ده حقیقي. اوس تا د هغه م راغستی چې زما د زوی د عیسي لاندې کښېني، دا خو لږ ژوند دی. لکه کښېننه ځه د عیسي لاندې کښېننس او په آخرت کې د جنت میلاو شو، بس کامیابي ده، لویه کامیابي. او که په دنیا کې دې ډېر د عیسیانو لاندې کښېني او ته له ګاډي والې او غټ غټ جایدادونه دې ورته پرېښودو او ځان دې پکې خاورې ایرې کو، نه دې دنیا نه فایده واخیسته او نه دې آخرت وګټو، هغه بچو ته مزې میلاو شو. ښه آخرت به څه کېږي؟ وختي طور ژوند ستا بچي به څومره عمر وي؟ 6-8 کاله او یا ایزه 100 کاله وي. اگر که نن سبا اکثر خلک د 50 هم نه وړي، 8 ته هم په مشکله رسي. د دې بچي دا لږ ژوند ته خو ښایسته کړو، خو هغه ابدي ژوند باره کې دې سوچ ونه کړو. دې ښځې له خو تا لږ وخت مزې ورکړې، خو د هغه ابدي ژوند دې ولې سوچ ونه کړو. مور پلار له خو پیسې لېږي د میاشتې، بعضو ته ووایي که د مور پلار سره محبت کوه، نور څه محبت وکړم، هره میاشت پیسې لېږم نو دا محبت یوازې دا دی چې ته مور پلار له پیسې لېږي؟ د ټوله لوی محبت خو دا دی چې ته دې مور پلار ته صحیح لار وکړې، ته دوی ته صحیح دین وښیې چې پلاره، لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام خو پلار ته ویلي پلاره وایي زه د باندې یېرېږم، وایي ته په پلار یېرېږې، په مور به یېرېږې چې دوی به په قبر کې څه حالي، دوی به الله ته به کوم مخ مخامخ کېږي چې دوی جنت ته لاړ شي. دا سوچ به کوې دوی د جهنم نه بچي. دا مینه مور پلار سره یوازې دا نه چې ته دې ځینه 500 ریاله لېږي او 1000 ریاله لېږي هره میاشت، دا نه ده مینه. هغه مور پلار هم دا ذهن جوړ شوی دی چې بس دغه بچی په موږ مین دی چې موږ له څه رالېږي؟ خرچه رالېږي. نو حقیقي مینه دا ده چې ته خواوشا کې چې دې څوک دي هغوی ته عقیده وښیې. لقمان حکیم خپل زوی ته نصیحت کړی و که اولنی نصیحت لا تشرک بالله، الله سره به شرک نه کوې. ګورې عقیده یې ورته وښوه. که موږ چېرته د وړوکوالي نه ماشوم ته د وړوکوالي نه عقیده ښایو، والله چې دی لوی شي ده به داسې عقیده یي چې تپوس یې مه کوه. که موږ چېرته ماشوم ته د وړوکوالي نه دا وایو چې زویه الله کوم ذکر دی، او بیا ورته وښایو چې الله بره دی، بیا چې کله دی لږ پوه شي بیا ورته د آیتونه یاد کړو الرحمن علی العرش استوه. زوی ستا د پیغمبر څه نوم دی؟ لور ستا د پیغمبر څه نوم دی؟ څومره ژوند یې او بیا مانه تپوس وکړو شعر یې ته خو ویلي دي. نو شوق د هغه د دین دې مسایلو سره پوهېږي، نور خو نه پوهېږو. نو ما ورته یو ورځ وویل دا سوال یې ښولی چې الله کوم ذکر دی؟ نو جواب څه دی؟ الله هر ذکر. نو ما ته ویل نه دا جواب غلط دی. هغه وخت کې ما ته یاد دی چې زه ګاډي کې روان وم د هغه سره سکول نه واپس ما ته وي الله هر ذکر وي. نه نه الله بره دی. ګورې الله هر ذکر نه دی. ته ما ته د وړوکوالي نه دا عقیده که الله هر ذکر دی. دا د اسلامیاتو په کتاب کې تاسو چې کوم سکولونو کې تلي هغو ته پته دا سوال پکې راځي الله کہاں ہے؟ اللہ ہر جگہ ہے. نو والد صاحب رحمه الله ما ته ویل هر جگہ پکې وساتو الله په عرش د پاسه دی. ها وی علم هر ذکر دی، د اورېدو په لحاظ سره د احاطې په لحاظ هغه مسله زما ذهن کې کېناسته ولله الحمد، او انشاءالله په دې باندې به مرم او په دې باندې به راپاسم انشاءالله. چې د وړوکوالي نه ما ته وښوی شو، خو که دغه ګډه وډه راته په وړوکوالي کې ښولی او تصحیح د دې مسلې نه وي. یو زما هم دغه یارانو په شان کله د پیازو غوټه راغستی او کله بوډونه جوړولی او کله څه او څه کولی. ځکه چې سړي د وړوکوالي نه تربیت غلط وشي. فایده مې دلته دا بیانوله چې یعقوب علیه السلام بچو ته څه وښوه؟ د عقیدې مسله یې ورته وښوه. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم، او هر کله چې داخل شدوی او هر کله چې داخل شدوی دا غزینا چې حکم کړو دوی ته پلار د دوی هغه شان چلی وکړو. پلار چې ورته څنګه ویلو هغه شان دوی ورننوتو په جدا جدا دروازو باندې. الله وایي ما كان يغني عنهم من الله من شيء، نو هغه چې اړولی وی د دوی نه د الله د مصیبت نه هېڅ شی.
دوی چې به د جدا جدا دروازو ننوتو الله وایي دا ننوته دې ګورې د دوی نه سره الله مصیبت اړولی نه شو دلته د عقیده مضبوطه کوي چې د الله د طرف نه څه راځي او تقدیر کې لیکلي نو هغه به راځي ځکه حدیث کې دا دي واعلم ان ما اصابك لم يكن ليخطئك وما اخطأك لم يكن ليصيبك دا بنیادی مسله ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم یاد کړه دا خبره کم شی چې تا نه واورېدو دا تا ته در رسېدو نو او کم چې ته در ورسېدو دا تا نه اوړېدو نه بس دا یقیني خبره ده څه چې تا ته در ورسېدو لکه کله داسې وشي کور کې مړی وشو نو د جاهله ښځې څه وایي یالله نو هغه بوډا به دې مړ کلی وی که نه وایي که نه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي څه چې تا در ورسېدو تا نه نه اوړېدو دا بل ته نه رسېدو دا د ده مبارک او کم شی چې د نه واوړېدو ده ته نظر رسېدو لکه اوس دا بعض وایي پلانې ولې الله مالداره کړو دا ولې الله غله ورکړو دغه یې ولې بس ستا په نصیب کې نه و تا نه واوړېدو هغه ته میلاو شو نو الله وایي دوی چې په دې جدا جدا دروازو ننوتو دې د دوی نه د الله هغه مصیبت د الله د مصیبت باره کې څه شی نشو لرې کولی إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها مگر یو ارمانو پزړه د یعقوب علیه السلام کې چې پوره کو پلار دی که نه الله وایي د هغه یو ارمانو بس خبره بچو ته وکړه پلار خو په بچو باندې میني که نه او د پلار خو ناشنا مینه مختصر الفاظ که څوک وایي چې پلار چاته وایي پلار هغه چاته وایي چې ژوند خاورې کړي د دې دپاره چې دا بل ښایسته ژوند تېر کړي دې ته پلار وایي بدلن الفاظ دي یو سړی لګیایي د بچو دپاره او لګیایي ټول عمر او په دغې کې مړ شي دا پلار دی صرف دې دپاره چې بچو ته راحت میلاو شي نن ماښام یو کس سره میلاو شوم دا خپې خرابه شوې ده او تکه توره شوې ده غربت حالات پې په ژړا شو ما ته یې خپه ښکاره کړه چې توره شي خو دا خرابه شي نو هغه ته پټۍ ته وکړي او جوراب یې څه په بد حال کړي الله دې ولې رخصت ورکړي داسې ما سوچ کو بیا ځان سره ناست کوم دې اوس ګوره لکه په دغه حال هم لګیا دی څه ټک پکه خوا دې خوا کوي چې بچو له څه ولېږم دا بچي چې صبر لوی شو به وایي چې پلار ته تا څه کړي تا څه کړي چې هغه په خرابه خپه باندې لګیا دی دوی له یو ریال دوه ګټي او ده ته بیا زوی ووایي چې تا څه کړي یا ته نه پوهېږي څومره ظلم شو نو پلار د یو لوی هستي ده هسې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي ویلي که نه چې دی د جنت په دروازو کې کومه دروازه ده منځنۍ دروازه ده پلار د جنت په دروازو کې منځنۍ دروازه جنت ته ننوته غواړي دغه دروازه ده او هسې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي ویلي چې رضا الرب فی رضا الوالد د الله رضا د پلار په رضا کې ده او د الله ناراضتیا دا د پلار په خفګان کې ده ته معلومول غواړې که ستا الله ته ناراضي دی که نه پلار ته وګوره چې راضي دی که نه دی الله ناراضه خو نه دی پلار ته وګوره چې ناراضه خو نه دی نو د خپل مور پلار قدر کوئ مخکې د دې نه چې دا ګټې هستیانې بیا په خاورو کې پرتې ارمانونه کوي چې یاره ما دا کړه دا کړه او چې د دوی سره دې ښه وکړو او وفات شي ورب الکعبه زړه به دې مطمئني خوشحاله به شکر به د الله ادا کړې او چې د دوی په حق کې دې کوتاهي وکړه نو د مرګ پورې به ضمیر ته ملامته کوي او دا یو د عذاب یو قسم دی چې د مرګ پورې کله ته د مور پلار نوم والې نو بس بیا به رایاد شي چې یاره ما کوتاهي کړې وه ما پې چغې والې وې ما هغوی له دوايانې نه وي اخیستې ما په هغوی خرچه نه وه کړې ما هغوی سره ظلم کړی ما د هغوی نافرماني کړې دا خبرې به یې دننه دننه خوري بیا ختم به دې کړي هسې دا خبره مې دې پورې کړې چې پلار دی الا حاجة في نفس يعقوب قضاها الله وایي دا د یعقوب علیه السلام په زړه کې
یو خبره وه یو حاجت و چې هغه پوره کو دا وباسه لږ الله د یعقوب علیه السلام تزکیه کوي چې یعقوب علیه السلام ګوره معمولي کس نه و ځکه خو یې د دومره ژورې خبرې وکړې که نه الله وایي وإنه لذو علم لما علمنا او یقینا هغه خاوند علم د وجې د هغې نه چې علم ورکړی و موږ هغه ته یعقوب علیه السلام خاوند د څه د علم د پوهې و پیغمبر ولكن أكثر الناس لا يعلمون مگر ډېر د خلکو نه پوهېږي ولما دخلوا على يوسف او هر کله چې ورننوتل دوی په یوسف علیه السلام باندې هر کله چې دوی بنیامین ځان سره او پلار اجازت ورکړو که نه بوځي او دوی شي چې قسم یې وخوړو چې موږ به راولو موږ به حفاظت کړو نو دوی چې څنګه ورننوتو یوسف علیه السلام پسې ورسېدو د دوی ډېر اکرام وکړو او بنیامین یې دوی نه په یو طریقه باندې څه کړو جدا کو ځان ته رانږدې کو جوخته غاړه وله ورکړه او بیا یې جدا کو الله وایي آوى إليه أخاه نو زی ورکو د ځان سره رور خپل ته معنی دا چې خپل رور یې رانږدې کو دی معنی شو ځان سره رانږدې کو جدا یې کو او بیا ورته ټوله قصه وکړه چې زه ګوره ستا رور یم او دوی چې کوهي ته ګزار کړی و خو دوی ته به حال وسه پورې څه به ته به څه نه وې زه به تا ځان سره پاتې کومه ما سره به اوسېږي ښه ښایسته ژوند به دي خو دوی ته به لا حقیقت نه بیانې قال او یوسف علیه السلام انی انا اخوک یقینا زه ستا رور یمه فلا تبتئس بما كانوا يعملون نو مغم جنکیگا باغ کار چی دوی کئی زړه مه خرابوه خفګانونه مه کوه غمونه مه کوه دوی چې څه کړي دي ستا د رور سره یعنې ځان یې ورته یاد کړو یا نور څه کوي په هغې بلکل سوچ مه کوه زه ستا رور یم ته زما خوا ته راورسېدې ما سره به اوسېږي یوسف علیه السلام خپل بیا خادمانو ته ووایي که موږ یې ټول کوو چې کله دا خلک خپل سامان تړي نو د باچا چې کومه پیاله ده د سپینو زرو نو هغه به د بنیامین سامان ته ور واچوئ فلما جهزهم بجهازهم نو هر کله چې تیار کو دوی نو هر کله چې تیار کو دوی سامان د هغوی جعل السقاية في رحل أخيه نو کېښود جام په بار د رور خپل کې جام د باچا جام د باچا یا پیاله د باچا صاحب کېښوده په کوم بار کې د بنیامین په بار کې به دوی چې کله روان شو وروسته نه پسې یو کس رامنډې کړي ودرېږئ ودرېږئ تاسو غلی او نه الله دې نه کړي چې موږ غلی یو ولسي چل دی وایي چل دا دی چې د باچا صاحب نه پیاله ورکه شوې ده ثم اذن مؤذن بیا آواز وکړو یو آواز کوونکي ایتها العیر ای قافلې والو انکم لسارقون یقینا تاسو خامخا غلی یئ ودرېږئ تاسو غلی دا صفت خو به وکړې نه و غله خو نه و خو چې داسې وویلی شو قالو یا هغوی واقبلوا علیهم او مخامخ شول هغوی ته ماذا تفقدون
چې څه ورک کړي دي تاسو څه شی دنه ورک شوی دی ولې قالوا یا هغوی نفقد صواع الملک منګه ورکه کړې ده پیمانه د باچا صاحب جام پیمانه یا ګیلاس هر شی چې دی هغه زموږ نه څه دی ورک شوی ولمن جاء به حمل بعیر او هغه چا لره چې راوړه ده بار د اوښ دی وانا به زعیم او زه په دې ذموار یما که د پیاله چا را پیدا کړه نو څه به یو بار د اوښ بوله زیات ورکوم وایي زه ذموار یم هسې خبره نه ده که چا دا پیاله را پیدا کړه یو بار به ورته زیات میلاویږي د اوښ یو بار او ذمواري یوسف علیه السلام دی زه وی ذمواري قالوا یا وی تالله لقد علمتم قسم بالله یقینا معلومه ده تاسو ته ما جئنا لنفسد في الارض نیو راغلی منگ دید پارا چی فساد کو پزمکا کی وما کننا سارقین او نیو منگ غلا قسمی وکوڑ زمان دی پالا قسمی منگ غلا نیو نمنگ فساد در راغلی قالوا فما جزاؤه ان کنتم کاذبین ویغوی نو سبعی سزا ده که یی تاسو دروغ جن قضا صحیح شو ده تاسو وایي چې موږ غلا نه ده کړې که بالفرض په تاسو کې دا غل پیدا شو نو څه سزا به ورکوو زه تاسو یې مقرره کړي نو خو یقین و چې موږ کې غل نشته نو هغه سزا یې ذکر کړه چې دا د یعقوب علیه السلام په شریعت کې وه چې د غل نه به غلام جوړیږي نسوي قالوا يا وي جزاء سزاد من وجد في رحلي سزاد داغ سوق دي چومون دي شي ببار داغ كي فهو جزاء نو هغه سزاد بس دي پاتې دي بس دي پاتې دي كذلك نجزي الظالمين دغشان سزا ورکو من ظالمانو ته یعنی زمون خو دغه طریقه ده چې د دوی زده کړې وه د چا نه یعقوب علیه السلام زمون خو دا طریقه ده ګوره الله څنګه یعنی ناشنا طریقه جوړه کړې د دوی د خولې نه یې دا خبرې راویستې فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه نو شروع یې وکړه په لوښو د دوی مخکې د لوښي د رور نه د دوی سره چې کوم بارونه وو اول یې هغه چیک کړو د رور هغه بار یې اخر یې ته پرېښود د بنیامین ثم استخرجها من وعاء أخيه بیا یې راوویسته د لوښي د رور د هغه نه یوسف علیه السلام د رور چې کوم بار و د هغې نه هغه پیاله راوویسته الله اوس وایي چې د یوسف علیه السلام د مقصد پوره کولو دپاره دا تدبیر الله وایي موږ کړی و ځکه چې د مصر د باچا خو دا قانون نه و چې څوک غلا وکړي هغه دې غلام شي دا قانون خو د هغه نه و دا خو د یوسف علیه السلام د پلار یعقوب علیه السلام په شریعت کې ده و الله وایي کذلک کدنا لیوسف دغه شان تدبیر خوله ومنګ یوسف علیه السلام ته ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك نو دی چې ونیسي ورور خپل په دین د باچا کې د باچا په دین کې خو دا خبره نه وه نه د باچا په قانون کې دا خبره وه چې غل دې ونیوی شي الا ان یشاء الله مگر هغه چې وغواړي الله نو کوي نرفع درجات من نشاء پورته کوو موږ درجې د هغه چا چې وی غواړو
وفوق كل ذي علم عليم او د پاسه د هر خاوند علمنا لوی علم والشتي لکه څنګه چې الله وي منګه د علم په ذریعه یوسف علیه السلام ته اوچت مقام ورکړی دی نو دغه شان موږ غواړو چې دله نور علوم او په نورو خلکو باندې اوچته مرتبه درته ورکو بیا الله وي فوق کل ذي علم علیم هر خاوند علم چې دی نو په ده باندې له پاسه څه دی بل د علم خاوند شتي دا د یو سړی نه و چې په زر ټول نه زیات پوه یم نه ځکه امام حسن بصري رحمه الله څه وایي چې هر علم والا نه لوی عالم شتي دا سلسله روانه ده نه هغه اوچت هغه د هغه نه اوچت هغه د هغه نه اوچت تر دې چې دا سلسله الله ته ورسي نو د الله نه بره بیا عالم نشته د الله سره چې کوم علم دی د هغې نه زیات علم بیا د چا سره نشته دوی چې کله ولي چې پیالې راوویستو په رښتیا د هغه په سامان کې راووت قالوا یا وی ای یسرق که غلا وکړي دی نو ناشنا نه ده داسې ناشنا خو نه ده داسې یعنې دې ځای کې داسې د ظلم خبره یې وکړه داسې ناشنا نه مطلب چې دا غلې بله دا فقد سرق اخ له من قبل نو غلا کړي و ورور د ده مخکې د دې نه ده د دې بل ورور مو هغه م غلو یوسف علیه السلام یاد کړو سبحان الله داسې الله ورځې بدلېږي دا اوس دوی هغه په مخکې ولاړ دي خبرې کوي او هغه ته محتاج دي د بل ورور هغه هم غلا کړې وه بعض مفسرین وایي چې هغه یوسف علیه السلام څه وخت کې بوتان پټ کړي وو بوتان یې پټ کړي وو چې د بوتانو بندګي نه کېږي د هغې ځان سره وړي دوی هغه خبرې ته وي د ورونو هم غلا کړې وه فأسرها يوسف في نفسه نو پټه وساتله دا خبره یوسف علیه السلام په زړه کې ولم یبدها لهم او ښکاره یې نه کړه هغوی ته قیمتي فایده درته وایم قیمتي د سرو زرو په اوبو چې ولیکم کمه هره خبره د راښکاره کولو نه یې ګورئ هوښیار سړی هره خبره نه راښکاره کوي زموږ دا خلک چې د باو صفت کې وایي سپین ډاګی دی صحیح چې په زړه یې هغې هغې په خوله یعنې هره خبره راښکاره کوي هره خبره راښکاره کول خو هوښیارتوب نه دی بعض خبرې به پټې ساتي فایده پکې خیر پکې یوسف علیه السلام دا خبره پټه وساتله بس قال او دی وي د ځان سره وي یعنې زړه کې دا خبره وکړه انتم شر مکانا تاسو ډېر بد حال والی د اوسه پورې ستاسو دښمني د یوسف سره نه ختمه شوې کوی ته م ګزار کو څه څه مو ورسره وکړو اوس هم وایي چې هغه والله اعلم بما تصفون او الله ښه پوه دی په هغه چې تاسو یې بیانوئ الله ته د دې حقیقت معلوم دی چې د ورغلو که نه وبل دا خو تاسو وایئ چې د ورغلو بیا د دې نه بعد یوسف علیه السلام وایي بس صحیح ده چې غلا ده کړې ده دی به موږ سره څه شي پاتې به شي بیا دوی ورته مینتونه کول وایي دی موږ سره پرېږده او پلار یې بوډا دی او یې نه بیا څه چل شی و مخکې دا به انشاءالله پر روان درس کې بیانو اویا نمبر آیت باندې ودرېدو روان درس کې به اویا نمبر آیت نه شروع کوو الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين